السلام وي ما السلام عليكم والله جو واپس رواني سيد السلام رانا هر شو السلام عليكم امید لرم ټول مینوال بخير رو جوړي ګران کو ترکو زمون واپس دا ان شاء الله تعالی زمون افطاری هر څه وشو تاسو 13 بلاګو کو ته سيد دا نوې بلاګ سٹارټ شو په خاور ته زو واپس نو تیارن شروع سيد مرګري چکم را مون سره دي نو چکر حواله سره ته پوسونه م کړو زمون سمره خرچه دل ته شو تیل خرچه سمره شو تاسو سره ډیټیل شیر کو ان شاء الله بلاګ به ګورې ښه واپسې مونږه کوو نو واپسې بلاګ به هم ګورې ولې چې اوس پښنه مې را روان دي کړي چې په لار کې زمون پښنه مې وشي عثمان عثمان یس برو ایکسپیرینس شیر کا کنه چکر څنګه وو ولا چکر خو ډیر مزه وو ډیر مزه وکا لکه سورج مونږه تیرې کې ماشاالله دوه درش په نورم کولې د ماما چې کوم دی والي صاحب عمرې لزی نو هغه به سبا ځینو مونږه وچه ماما مونږه لاړ شي مونږه عمر سره ملو شو بختور خلکو سره بیا به راشو ان شاء الله ان شاء الله او بلال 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 تم خپل ایکسپیرینس شیر کا یار ماشاءالله چکر مو والو چکر خو ماشاءالله ډیر زبردست وو ماشاءالله ماتم ډیر وو ها بالکل خدمت تاسو مونږ چکر سړی راضی کنه خدمت خو بخامه کوي کوي بالکل خالی کې نسل نه او بل خبر دا چې بلال ګوره جوب ننیم چټي وکړه جوب نه زمونږه پاره وکړه کلو نمبر پسې راځم نه ضرور پسې کالم کول چې ځان روره سره خو بیا هم د دزړه غټو زمونږه پاره قرباني ورکه چټي وکړه او بس سلندر بکې دي صحیح دان دستا اوس ډیټي دان دستا کار دي دا ما سب دکار والا گاڑی کې به او دکار نه نخلاسې صحیح دا زمونږه گاڑی کې کړه اوکې صحیح دا کې کړه کې کړه اوس کوشش وکړه دا ما بیگ دي صحیح دا او دې سره کې دا بس دلته صحیح دا اوکې بس زندہ باد زندہ باد ان شاء الله بس زو او تیاری سٹارټ تا عمر عمر مونږ سره دی عمر خان عمر رشا عمر خان عمر خان عمر خان ماشاءالله بس دای تیار ناس موبایل تم لګی یاره اورورا چکر و حوالی سر سوې چکر څنګه ته شو عمر جان چکر ډیر ښه چکر و خمه زیم او کپو خمه زیو کا الله تعالی دې همیشه خوشاله مونږ لري خپل کې امين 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 اورورا بس پوخ کې نه ها پوخ کې نه سریغ درته چوم چې بسونه خو دې صحیح ورزو چې کوم نور مرګری دی اغینم ته پوسونه کړو چې اغي څنګه چکر انجوای کړو به واپس زمزو یاره عمر چې مونږ په خبر روانې ته 4500 روپۍ مونږ تیل چولی دلته کې اوس وګور د دې شټه ټنکه بس خالی شوه ده صحیح ده اوس په دې شټه مونږه تیل اچو نو ان شاء الله چې مونږه په خبر ته راسي صحیح ده نو ټول خرچه به تاسو سره مونږه شریکو د دوه گاډو خرچه سمره راغلی و نه نه لا لا بلال راغلو لا لا لګو ګوره بس یو منټ لا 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 چکر څنګه مزه کې ایکسپیرینس شیر کا ماشاء الله چکر خو ماشاء الله بس روزه ماتي خسته و شو یو دوه منټه چې خوای مونږه خلی کلی بالکل انسان ته میلاو شي بس دغه خوړل یو دا چې خل دی بیا ژوند څه پته لګي بالکل الله تعالی زموږ اتفاق لاله همیشه داسې لري امين چې زوره زو اوس خلکو ته د زین خایو ماشاءالله خلک ډیر خوشاله دي وي تاسو غون ته تور سو کم نشي والے ډیر من به شي لاله او ان شاء الله بس مونږه بس روانګي کو ځان رسو سیدا او بل مانه سوک پاته شو سمورو کچ سوک پر پاتې ری چاغیلم ور شو یار چاغی سره هم کپشه پی اولو او غینم ته پسنو کړ چې بیر دا خبرونه کړ چې ټول درا وستی او مونږ دې پکې رانه وستو سیدا نو ورزو سیدا تیارام دلاندې کیم ته ورجو سیدا اوس کیم دا مونږه د پخلی زی جوړ کړو سید دلتا دا مکمل چې کوم دلتا مونږه پخلی کې دلتا به مونږه ناستا و روټه و مونږه خوړه دا غزیر سیدا دلتا خو دا غدې یار بلال ناستې و غوخه مخرالی او نور صفائی مفایو کدا بس واپس زوخه ها ماما بس مال یو منټ راکه قربان بیا کو زوم کډم تړلې دي ماشاءالله ماما څنګه خپ خیر شو ماشاءالله الله تعالی لاک لاک شکر دي او دا واپس هم رواني ولم په خیر ورسوه سه ایکسپیرینس شیر کې ماما چې مونږه چکر والو یری ما یو د ایکسپیرینس شو چې روزه کې خلک کم ډیر مزه کا خاموش خاموش وي صرف کلام خلک کی هر شیخ ملاوږي او بلدا شوټل کې مرزانی وی مثال کم کمرې ارزانه ملګم خپل ځای الحمدلله شکر دی ملګری طرف او بالکل ډیر مزه وکړه ډیر غپ شپ مو له ګول الله بار بار مونږ راولي امين امين ټول راولي امين طيب خان مونږ سره اخیری طيب بای پاتې طيب خان خپل ایکسپیرینس شیر کا قربان تنګ ما خوري تنګ کې نور ما کوم تنګ کې بس دا خبره غو نه مایند کې نور چې کوم دی راته وایا یرا الحمدلله ډیر مزه وکړه او روزه کې دا سی او دغه خپل پکاري مطلب دای چې اوس په شاور کې ډیر زیاته ګرمي او دا و دلته موسم ډیر زبردست دی او جيب کې بالکل پته نه لګي ډیر زبردست ماحول او نیچر انجوای کوي بس اوټینګ پکار دی انسان لچ وګورځي او پاکستان مختلف زینو ګورو داري بس انځر تخکارم کنه ریحانم روته ریحانم د سر خپل خبره شریکي کوي ریحان خان
ویلکم اینڈ بیک ٹو کلام سعید انشاءاللہ بیک ٹو پشاور بیک ٹو پشاور زو بس بلاگ لائک کی شیئر کی سبسکرائب کی او تاسو هم کله کله خپل لاسی ټایمونه نکیمتی کوي او چکر یو خیر خیر انشاءاللہ وزو دا کډیو چتو بس انشاءاللہ روموم کیو ګره کسپاتی را پاتی را نه چا غدان سره مس نکړو غدان سره واپس والو ولې چې ضرور دي ټول سامانونه دا بس زمونږ روم او سعید ماشاءاللہ خو زبردست کله ماشاءاللہ ملنګ جان زمونږ ډیر جات خدمت وکړو او ډیر جات خدمت مولې منډې ترډیو والی او ملنګ جان زمونږ ډیر خیر ساتل الله تعالی ته خوشاله ساتي او الله تعالی دې همیشه مونږ دلته ولی او داسې تاسو ناس یو او ملنګ جان یو ډیر تکړه او ډیر غب شپې انسان دی ماشاءاللہ نو ملنګ جان مونږ زو دواره تک و سعید اوکے ګوره چې واپس کې کله هم ځای کنه نو گاڑی چک کوي وبو پکې چک کوي بلک څه شي دی رقم ډیر پته نشته وبدي موبایل چې کول دی گاڑی والا کول دی داسې پارت سے کتل دی بالکل لوس کول دی تیر کتل دی چې پانچر مانچر خو بني هوا پکې کم نه نو دا ضروري شي نه د دې ډیر ځت خیال ساتي اپن ترغلو پم کې چې کم دی تیل مونږ اچو نو ټینکی مکمل بس تشه شوی دا نو چوس پکې سمره تل راځي سیدا ست پېښور چر روانې دي 4500 روپو مچو یو اوس چې سمره اچو او په پېښور کې بچو سمره نو ډیټیل بتاو سره زه شریکوم پېښور کې مونږ 30 لیټر اچو 30 لیټر او دلته هم 30 مونږ کمل شو دلته سمره 30 لیټر دلته انشاء الله چې 30 لیټر راځي بھائی اپ کیدر سے ہو گجراوالا سے اچھا ہمارا 3.5 کی بڑا کی گیا عثمان سمرا تیل دیوا چول 3500 مونگا سمرا وا چول 4800 یس برو بس ورزو باران سٹارٹ شو سیدا مونگا تیلم پم کیو چول خور پسی باران ڈیر زر سٹارٹ شو نو لالا و بارام آرام جی ماشاءاللہ ډیر زبردست باران سٹارٹ تے او دا کوشش کاو چې مونږ احتیاط باندې زو او سپیډ ډیر تیز نه وو ځکه چې باران هم ډیر زیات تیز دی نو تاسو هم احتیاط کوئ چې باران کې راځي دا سیزن وتا ځکه چې لینڈ سلایډینګ خطرې هم راځي دي کې نو کوشش مکمل خپل کوئ مې بهرین بازار ته مونږ بالکل نږدې یو ان شاء الله بهرین بازار ته ورنی دی شو هلته ورک شارټ کلیپس تاسو ته خایو سٹرنگان مونږ سٹرنگان شو بیګیپل شو نور مګری رستو روانه ان شاء الله او سینز کوچ زبردست ہونے والے بارش ہونے والی ہے بارش ہو رہی ہے ہونے والی ہے ٹھیک ہے تانگے کام رہے ہیں جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے تو بارش آتا ہے اور کلام کی طرف جاتے ہیں یہ پانی کدھر جاتا ہے یہ کلام والا لالا سین کون سی دریا سات سین میں جاتا ہے نہیں یہ مین کدھر تک جاتا ہے یہ سارا پانی جو ہے سات بھی جاتا ہے یہ اور کون سا ڈیم بادشاہ ڈیم ہو گیا کون سا کچھ آئیڈیا ہے آپ لوگوں کو آپ سرچ کر لیں ٹھیک ہے انشاءاللہ ہمیں بھی پتہ نہیں ہے میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ سکرین پہ مینشن کروں گا یہ ٹھیک ہے کتون کو راور سیدو بحرین بازار تھا اور ڈیر خطرناک باران ہو ڈیر خطرناک لائٹنگ اور تھنڈر اسٹرام ہو نو فائنلی راور سیدو اور تاسو کتائی شاید زدہ درتا ہوئے فرو ہم دا ریسٹورانٹ ہو چکم کی مونگا باغ طرف دا آغا کڑے ہوا ناشتہ کڑے ہوا سہری دا دے نو دے خوا مونگ تیری گو دے تا بم ٹٹا وکو او بحرین بازار لگ بہ مخبل ملگر ہوتا ہے وقفہ کو خدا خورا لے جا اب سی جا بہرین بازار تا چھوڑو رسی کنا بس دا ویو ڈیر خولے ڈیر زبردست رہا اور مونگ انجوائے کا انشاءاللہ یار انتہائی دا ٹور مونگ تو ڈیر زیادہ انجوائے کو ڈیر زیادہ ڈیر زیادہ ڈیر خوندرم دی واخستا امید لرم چتا سو امتی ہم خستی وی ہا لاگونا گوری نو خوندرم بت خام خالی بکور کے پکام بالو کے وردا ناس جائی ہا ماما سره وکو شو یار جی صبر شے واخلو ہا کی نہیں بس مونگم زو ہا شاپ تراغلو سیدہ دلتا کول ڈرنک کمرہ واخستہ
سفر چکے نو زن سر بسنا سے کول ڈرنک یا سب وغیرہ و علی سفر بو ورسرا حماد مزہ شکر دے مر خرچی ٹول عمر بس منو کڑی دی او کو بو انشاءاللہ او انشاءاللہ بس تا پہ کئی لے ازو منگرو رسید سیدا بس سوات موٹر وتا انٹر شو دا ٹائم او پشاور تا روان یو نو انشاءاللہ بس اس دیجی دا چکم دے پرچی بتی راوار ٹوکن یار انشاءاللہ میتی سپریت زان رو چنگے بخیر سر تھینک یو یار بس دا سٹریمنگ مشتا اللہ او عمر دن سره جوړه واخستو چې پوزي دو زفرو جی نی سمجانا نا تد تا جدو مسکا وچی اوزے شنا فائنلی مونږ ورو رسید بالکل سیف پشاور ته سیدا د ګلونو په خبر درو رسید سټیټس پر شراشت علي یو سټیټس جوړ کړو زبردست جوش ہو سیدا ریحان سٹیٹس جوړم تاسو سره غپښه تل کوم ما سره نه نه پرچا تر ګور نه تاسو سره رښتیا مزاره خپ په سکون رو رسید ان شاء الله اوس په کوزیګو الله حافظ ټاټا بای ها لا لا پتون کو نږدې دو بجې یو بازار سامان نه ایکسچینج کوم ها ټول ته خدا حافظ کوم دا غریب سره پرنګ کو دا زمون گاڑی کیا دا خوشو دا بل گاڑی ما مونږ هرانو کې دا سج بس لگا سي والله سبحان الله جی بیا بل شوخه چکر لو بیا لر ان شاء الله ان شاء الله بولو ریډ بولو ریډ بولو سٹنگ او بیا وس دا سي دکان ته بدر زم بچا بلاک ما جوړو مو دکان ته خلکو ته ان شاء الله ریډ بول سٹنگ ان شاء الله ریډ بول وی کر ان شاء الله دکان کې ریډ بولی دا ڈن دا ڈن اجین ما